إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين اما بعد. په دې دنیا کې چې موږ د ژوند تیرو نو قسم مصیبتونه او سخت غمونه امتحانونه سوچونه فکرونه دا موږ ته ملوي او داسې څوک نشتی چې هغه ته څه مشکل نشتی خو دومره دی چې چاته لږ دی او چاته ډېر دی. نو څوک داسې دي چې الله سبحانه وتعالی په امتحان راوستی دی په دې بدن کې بیماری پې راغلي بل څه مصیبت پې راغلی. بعض خلک هغه دي چې الله په امتحانونه راوستی دي په مال کې غریبي ده فقیري ده قرضې دي مسلې او مسایل دي. نو بعض خلک هغه دي چې الله سبحانه وتعالی په امتحان داسې راوستی دی چې څوک خوږ انسان او نږدې انسان یې ترې اغستی. نو بعض خلک داسې دي چې د هغوی بچي نه کېږي. بعض خلک هغه دي چې الله په داسې امتحان راوستی دی چې بچي نافرمانه دي. نو بعض خلک داسې دي چې الله ورله داسې بیبیانې او ښځې ورکړي دي چې هغوی د هغوی خبره نه مني. دا مې امتحان دی یو مصیبت دی. نو زنانو کې بعض زنانې داسې دي چې الله سبحانه وتعالی ورله داسې امتحان یې پرې راوستی دی چې خاوند یې خبره نه مني د هغه خیال نه ساتي. دا هم یو مصیبت دی یو امتحان دی. دا ټول مصیبتونه یو ټول غمونه دي او کله چې دا غمونه او دا سوچونه او فکرونه او مصیبتونه ډیر شي نو د انسان د زړه کمزوری شي او هغه ته نقصان رسي او د زړه بیا د دیندارۍ طرف ته نه مایله کېږي چې کله په انسان باندې دا غمونه او دا پې ډیر شي. نو ما سوچ کو چې دې خلکو ته ولې نصیحتونه نه کوو. دنیا ټلیفون نه ماته راځي او میسیجونه او اکثر تپوس دی چې ماته پلانې مشکل دی د دې سهل دی ماته پلانې مشکل دی د سهل دی. او زموږ دارونه چې دلته کم دي مسافر دوی ته مسائل دي. کله چې انسان کې دینداری نه نو دا مسئلې او مسائل دی بې ګډوډ کوي. د دینداری د دین او د ایمان د یو غټ نعمت چې الله سبحانه وتعالی موږ له راکړی دی او الله سبحانه وتعالی موږ په دې باندې د مرګ پورې قایم او دایم لري. نو دا قیمتي نصیحتونه دي زما غم ځپلو ته غم وهلو ته څه د پاسه 20 نصیحتونه ما را جمع کړي څه د پاسه 20 نصیحتونه. او زما د خپل رب نه دا امید دی چې څوک د نصیحتونه واوري د زړه په غوږونو او ځان به پوه کړي نو د جومات ته او د بیان ته چې کېناستو یا د بیان چې ولګو نو هغه ته مصیبتونه به ډېري خو چې دا بیان ختمیږي نو انشاءالله د هغه ژوند به د خوشحالو ژوندي. خو په شرط دی چې زما د نصیحتونه په غور سره واورئ زده کړئ او عمل پې وکړئ نو دا غمونه او سوچونه او فکرونه د هر څه به انشاءالله ختم شي. دا مسلې مسایل یوازې یو کس ته نه هر چا ته دي او که یو د دې بل د دې مسایلو نه خبر شو نو شکر به وباسي. دا بچیان څومره غټ خلک دي خلک وایي دوی ته به څه مسله نه شکر وباسي که د دوی هغه مسلې دې واورېدې. دا موږ عام خلک چې دی والله موږ په نعمتونو کې پراته یو. دا بچیان او دا غټ خلک دوی ته چې کومې مسلې دي ته به حیران شي. د غمونو ډک ژوند دی د هغوی. ما ته مسلې دي تا ته مسلې هر یو ته دي خو د هغې د علاج نه دی چې بس موږ په مخه سوچونه او فکرونه او د جاهلیت خبرې کوو خپل ژوند خراب کو خپل بدن خراب کو او دینداری خراب کو نه دغه د حل نه
نو دا څه د پاسه شل نصیحتونه ما را جمع کړي دي. اگر که نصیحتونه دینم زیاتو خو دا ما را جمع کړو په تادی کې د دې لپاره چې زه د خپل ورونو ته او خویندو ته او مسلمانانو ته بیان کم او که چېرته زما د خبرو د لاسه الله د هغوی د غمونه کم کړي او د سوچونه او فکرونه کم کړي نو د هغوی ژوند به هم ښایسته شي. بل دا چې زما دپاره به چېرته دعا وغواړي کیدای شي الله په ما باندې رحم وکړي. اولنی نصیحت زما غم ځپلو ته هغه دا دی چې دا خبره یاد ساته دا کم مصیبت چې پتا باندې راغلی دی او کم امتحان چې پتا باندې راغلی دی دا الله ستا دپاره غوره کړی دی. که دا باقي نصیحتونه زه ونه کم که نه نو دا یو کافي دی. کافي دی که نه دی؟ بس دا څه چې پتا دی الله غوښتلی دي. نو که ته د الله سره محبت لرې نو ستا جواب به دی چې الله غوښتلی دي بس بیا به موږ هم راضي یو. سوچونه فکرونه ختم شو. پتا غریبی ده، پتا قرضی دي، پتا مسلې دي، پتا بیماریان دي، بچی دي نه کی، واده دي نه کی، مرضونه دي، سوچونه دي، فکرونه دي، امتحانونه دي، مصیبتونه. الله غوښتلی دا ډېر قیمتي نصیحت دی چې دا کم حالات چې ستا دي دا د رب العالمین د طرف نه دي. په دې دنیا کې بغیر د الله د ارادې او د مشیت نه څوک حرکت هم نشي کولی. چې څو پورې الله نه غوښتلی یو کار نو څوک حرکت هم نشي کولی. نو پتا باندې چې دا مصیبت راغلی دی نو دا د الله په ارادې سره راغلی دی او په مشیت سره راغلی. د ځان نه چېرته په موږ باندې مصیبت نشي راتلی. پوه شوي په دې خبره که نه؟ د ځان نه ګوره څه نشي راتلی. د غریبي اوس په یو کس باندې د ځان نه غریبي راله نه د یو کس بچي نه کېږي د ځان نه بند شو اسې بند شو بس نه. خو الله غوښتلی دي که صحیح ده اسې خو دا اسې به موږ داسې ووایو چې ډاکټري اصولو کې ظاهري اسباب نشتی چې د هغې د لاسه د بچي نه کېږي. خو غټ سبب دا دی چې رب العالمین په تقدیر کې نه دي لیکلي بچي. دا غټ سبب دی. نه اولنی وصیحت او نصیحت هغه زما د غم ځپلو ورونو ته دا دی چې دا کم حالات چې په تا باندې دي نو دا د رب العالمین د طرف نه دي او چې الله پې راضي تاسو پې راضي یې که نه موږ پې راضي یو. دویم نصیحت او وصیت هغه دا دی کم رب چې په تا باندې دا مصیبت راوستی او دا حالات چې په تا باندې راوستی دي هغه په تا دومره مین دی چې دومره مینه تا سره ستا مور هم نه کوي. مور دا غواړي چې تا په مصیبتونو کې ورواچي او تا تباه و برباد کړي؟ نه. مور ستا دپاره چېرته داسې حالات نه غواړي چې د هغې د لاسه ته خراب شي. نو چې د مور په باره کې ستا دا یقین دی او دا ستا ایمان دی د مور په باره کې چې کیدی نه شي زما مور زما دپاره بد څه وغواړي. دا موږ ټول منو چې دا کیدی نه شي چې زما مور دی زما دپاره بد څه وغواړي. نو بیا الله خو ستا دپاره هغه څه نه غواړي چې هغه ستا دپاره بدي او الله تا سره د هغه مینې نه زیاته مینه کوي کومه مینه چې تا سره ستا مور کوي. رسول صلی الله علیه وسلم یو ماشوم ولیدو د خپل مور سره غیږ کې صحابه کرامو ته وی دا زنانې نه په دې بچي باندې څومره مینه. هغه یو یا رسول الله نه وی دا چې څومره مینه د خپل بچي سره کوي د دې نه زیاته مینه الله د خپلو بندګانو سره کوي. او دا قید په بعض حدیثونو کې راغلی خو ضعیف دی چې الله د خپلو بندګانو سره دومره مینه کوي لکه د اویا میاندو مینه. دا چې دا اورېدلي که نه د اویا دا قید ضعیف دی. صحیح خبره ده چې قید یې نشتی یعنی خبره ډېره مخکې ده. الله د خپلو بندګانو سره د دې څومره میاندې چې په دې دنیا کې دي د ټولو د محبت چې راجمع کړي الله دې نه زیات محبت د بندګانو سره کوي. نو چې الله تا سره دومره محبت کوي نو کیدی نه شي چې الله ستا دپاره داسې کار غوره کړي چې د هغې د لاسه ته خراب شي او هغه ستا دپاره شر نه. کله نا کله دا کار ګوره موږ ته شر ښکاري خو په نسبت د الله هغه صحیح هغه خیري، په نسبت زموږ شري خو په نسبت د الله خیري. او په هغې باندې انشاءالله تفصیل مخکې روان دي. زه به کې تفصیل نه ورځم چې څو نصیحتونه یې سره روان دي چې هغې کې به تاسو ته دا فایده بیا ښه واضح شي چې دا کم څه چې کم مصیبت چې به تا راغلی دی په نسبت ستا دا شر دی خو په نسبت د رب العالمین دا څه دی دا خیر دی. خیر څنګه دی؟ اته ته کیدی شي په هغه ټیم پته ولګي، کیدی شي وروسته ته پته ولګي، کیدی شي ستا د مرګ نه بعد خلکو ته پته ولګي
چې د په دې کار کې خیر او کله سره پته ونه لګي نو په کوم ځای کې به پته ولګي په آخرت کې به پته ولګي چې د کوم مصیبتونه چې په ما راغلي نو به کې خیر تسویم نصیحت شو دریم نصیحت غم زپلو ته دی چې د کوم مصیبت چې الله پتا باندې راوستي دی دا یو دوايي ده چې الله سبحانه تعالی درکې او الله سبحانه تعالی په ذات ته هغه ته پته لري چې د بنده مصلحت پس کې دی مهربان دی هغه موږ مخ کې وي چې الله مهربان دی په خپل بندگانو باندې نو چې مهربان دی نو کوم دوايي چې دغه درکې نو هغه ته خله ما بندوا او ما الټي کوا چې ته د دوايي واپس راغوزاري الټي کول دي چې ته په دې مصیبتونو کې د شکوي شکایتونه شروع کې او د کفر او د جاهلیت خبرې کې د دې سیدی لکه ته الټي وکړه او دوايي دی واپس راغوزار کړه نو کله کله ډاکټر مونږ ته دوايي ولي کې هغه ډیره ترخی او ډیره سخت وي خو هغه به قمقل انسان چې د دوايي پری صحیح ده چې د دوايي لږ وخت پورې به تعالی تکلیف درکې وي مثال کې به سړي باندې ټوخي د دوايي عموما دې ترخون ته کې اکثر به دې سیم وي خوب سړي لور ویلي نتیجه د دوايي تکلیف په تیر کې 2 سره به توس کې او سم به تروي طبيعت بدله خراب کې او ترخوي خوب بم باغ شپه به ډیر کې پړسمن به خو سور زبد الله په توفیق سره غټوخه به ختم شي بیا هغه ډاکټر ته دعاګانې کوي چې راخره هغه مالغه دوايي را کړو نو په ټیمي ګوره خکار داو کو چې هغه ترخه دوايي د وس کړه نو کده الټي کړي وي او د دوايي راغوزار کړي وي نو بیا بسې بیا به د قشن په دې بیماری کې پروت وي دا مصیبتونه زموږ د پاره یو دوايي ده صحیح ده چې د مصیبتونو کې لک تاریخواله شته انسان خرابوي کمزوري کوي لازم انسان ته سوچونه فکرونه جوړي د انسان طبيعت ته خو دې انجام بخروزي نو چې کله ته د په دې سوچ باندې د دوايي وس کې چې د دوايي د رب العالمین مال راکړي او رب العالمین هغه طبيب دی چې هغه د طبيبانو طبيب دی او کوم دوايي چې هغه راکړي هغه کله لازم زموږ د لپاره خیري دا سویم نصیحت شو دریم سلورم نصیحت هغه دی چې دا کوم مصیبتونه چې په موږ باندې راغلي دي او کوم امتحانونه په موږ باندې راغلي دي نو دا د دې لپاره نه دي راغلي چې موږ هلاک کی او موږ خراب کی بلکې دا د دې لپاره راغلي دي چې الله سبحانه وتعالى زمونږ د صبر راخکاره کی او زمونږ د ایمان راخکاره کی چې دا بنده خو په خله باندې لګیا دی چې زدي سي او زدي سي اوس بر د پته ولګي چې په مصیبت کې دی په سوبو کې دی او په څومره وبو کې دی حسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون الله په قران کې ولې خلکو د ګمان دي چې دوی به دوی په خله باندې چې مونږ ایمان راوړو او مونږ په امتحانونو نه راولوس د ایمان پته په امتحانونو او په مصیبتونو کې لګي زمونږ او د منافقانو زمونږ او د کافرانو زمونږ او د غیر مسلمو فرق په مصیبتونو کې ته تبخکاره کی او د یو مضبوط ایمان ولا مؤمن او یو کمزور ایمان ولا مؤمن د دوی په منځ کې به فرق ته اله ښکارې شي چې کله ته په دې دوه باندې مصیبت ویني او بیا د دوی حالات ویني په مصیبت کې چې د څنګه دي نو دا خو نه چې بس خپل باندې چوري د ایمان مې راوړل د حلوا بخورم او مزيدي او څه خوګ دین دی او څه پوس دین دی او کله معمولی سخت را باندې رااله نبی دینداریم پاتې به د رب العالمین سره محبت هم ختم شو به شکوي شکایتونه شروع شو به د ایمان خبرم ختم شو د ایمان هغه مجالس هم ختم شو نو د ستاسو ایمانو نو د ایمانونه چې په موږ باندې د امتحانونه چې په موږ باندې راځي در دې لپاره نه راځي چې موږ خراب کی بلکې دا یو امتحان دی او د امتحان د دې لپاره دی چې زموږ صبر پکې معلوم شي او زمون ایمان بکی معلوم شي الله سبحانه وتعالى بالقران کې بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولنبلونکم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين الله خامخا بزبطا سبحان امتحان راولم خامخا ویلی دي خامخا به امتحانونه او مصیبتونه راولم یلا ولي حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين چې پتاسو کې مجاهدین او صابر خلک راخکاري چې هغه کم یو دي کله امتحانونه نه نو په موته کې فرق راځي کله مصیبتونه نه موږ ټول یو شان یو
په خله باندې خو موږ ټول وایو چې په تقدیر باندې موږ راضي یو او په تقدیر کې چې سړي زموږ په ایمان دي، خو پته به اله لګي چې کله دا تقدیر راشي پته باندې د مصیبت راشي او بیا ست حالات زوینم چې اوس به کې ته صبر کې او کنه. نو دا اهم نصیحت او نقطه د ځان سره یاد ساتئ چې دا مصیبتونه چې کوم په موږ باندې راځي دا زموږ د خرابولو لپاره نه دي، بلکې د دې لپاره دي چې زموږ د ایمان او د صبر پکې پته ولګي. نو دې سینې چې چرته پکې فیل شي، ګوره دې سینې چې هغه بیمانی دي راخکار شي او دې سینې چې هغه کمزورتیا دي راخکار شي چې کله د باندې مصیبتونه نو غټي خبرې دي کولې چې مصیبت معمولی راغنه غار سره لاړو تس نشو خراب شو. پنځم نصیحت غم زپلو ته غدا دی چې دا خبره یاد ساتئ الله سبحانه وتعالى زمونږ تربیت کوون کې دی. موږ چې ومانځه باندې ودرې سوره فاتحه وایو الحمدلله رب العالمین، د رب یو معنی د تربیت کوون کې د طریقې د ژوند د تیرولو د انسانانو ته د سارو ته د زناورو ته د چا خوري د رب العالمین خوري. اوس الله سبحانه وتعالى دا غواړي چې زما د بندگان د چل زده کی چې په راحت کې بسنګ ژوند تیرې او په مصیبتونو کې بسنګ ژوند تیرې. که صرف په موږ باندې نعمتونه نو بیا موږ له دا چل ناراضي چې په مصیبتونو کې بسنګ ژوند تیرو، بیا موږ له دا چل راضي نه راضي. نو دا غیر پر لازم پته مصیبت راضي چې ست تربیت وشي. کله نه کله مور پلار وای مور پلار به بچی سوره ویني، کله نه کله د مور پلار وای چې پته ته ولګي چې بچی باندې د پلاني سخت راغلی پلاني وي خدای را سخت چې دی لګ مضبوط شي چې د پته ولګي چې په سختو کې بسنګ ژوند تیرې. د سې د مور پلار وای حالکه د مور پلار غره بچی ډیر مېني خو غواړي دا چې په د باندې لګ ډیر سخت راشي چې د احساس وشي د پته ولګي ځکه چې همیشه به د ژوند نه چې ته په آرام او په سکون ناسي. نو رب العالمین زمون تربیت کوي چې اے بندگانو تاسو باندې به یوازې نعمتونه نه بلکې به تاسو به مصیبتونه مرضی. نو ځان عادت کوي د سره د مصیبتونو سره. همیشه خو مالدار نه او همیشه خو بروغ نه، همیشه به ځوان نه او همیشه به ستادغه طاقت نه په بدن کې، همیشه به خلک تاسو سره محبت نه کوي. قسمه قسم حالات دي دغه بدلیږي را بدلی. وتلك الايام نداولها بين الناس. الله دا ورځي دي چې ګرځوم را ګرځوم د خلکو په دې منځ کې. نن ته غریبي سبا به د ورځي بدلی شي مالدار بشي، او نن مالدار د ورځي کې دي شي بدلی شي سبا غریب شي. نو د مصیبتونو چې په موږ راځي نو په دې کې غټه فائدہ ده چې زموږ تربیت پکې کیږي. په دې فائدہ ورسېږي کنه. شپږم فائدہ د ډېر قیمتي فائدہ ده او شپږم نصيحت هغه زما غمزپل ورونو خويندو ته او ټول مسلمانانو ته ده. او زه بیا دا خبره تاسو ته کوم په منځ کې که زما د نصيحتونو تاسو په شوق او ذوق سره واورئ او په دې باندې عمل وکړو نو ان شاء الله د نن تاسو غمونه سوچونه فکرونه هر څه به ختم شي. زاغرونو خويندو ته دا ویم په کوم باندې چې غمونه دي چې دا خبره یاد ساتئ چې د ټولو نزيات سختي هغه په پیغمبرانو باندې راغلي. بیا چې څوک د پیغمبرانو په لار باندې څومره روان دي دومره په غوي باندې بیا سخت ده، او چې څومره کمیږي سخت کمیږي، څومره کته راځي سخت کمیږي. د رسول صلی الله علیه وسلم نه چاته پوښتنه او دا حدیث امام ترمذی امام ابن ماجه رحمهم الله اغورا ولله ويا رسول الله اي الناس اشد بلاء. په دې خلکو کې هغه څوک چې په غوبني مصیبتونه ډیر زیات راځي. زموږ د عوامو یو تل لګولې ده، د عوامو خپل تل ده چې بچا چې ته مصیبت ډیر یې په دې چې څه ګناه به کړی ګوره، او چې څوک دې په نعمتونو کې ډیر ویني بس الله به مهربان شي. نبی دا کم يهود و نصارا چې په نعمتونو کې دي د دې مبارک اوسه په دوی الله مهربانه. او دې ځکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې کله چې ته اوسو چې یا رسول الله ټول نه زیاته سخته په چاره غلي ده رسول صلی الله علیه وسلم الانبیاء په پیغمبرانو باندې ټول نه زیاته سختی راغلي. ثم الامثل فالامثل به چې څوک د پیغمبرانو په لار رواني او به دې په کته ځه ځکه به رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي فيبتلى الرجل على حسب دينه.
په یو سړي باندې دومره امتحان راځي څومره چې باغه کې دینداری دا اهم خبره نظریه ده ساتي په یو سړي باندې دومره مصیبتونه او امتحانونه راځي څومره چې باغه کې دینداری فإن كان دينه صلبا اشتد بلاه کله دینداری کې مضبوطی نو مصیبتونه به مضبوطی وإن كان في دينه رقة ابتلي على حسب دينه نو کبه دینداری کې د سینره مونږ کې پوس مونږ کې نو بس دغه دین د دین او د دینداری مطابق په دمن امتحانونه راځي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وی فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الارض ما عليه خطيئه نو د مؤمن د مصیبتونه نه ختميږي الا دا چې کله د ګناونو نه بالکل صفاشینو به پری د دې مصیبتونو سره ګناونو ختميږي او د نصیحت مخې ته روان دي ان شاء الله خدا حدیث ما صرف دې لپاره تاسو ته واورو چې ګورې ټولو نه زیاتې سختي په چا راغلي دي هغه په پیغمبرانو راغلي نو چې په پیغمبرانو باندې سختي راغلي نه که په موت باندې راشي نو شي چلو شي بل دا سخت راتله په موږ باندې د سره دي علامت نه لري چې الله زموږ سره محبت نه کوي مخکې به تاسو ان شاء الله روان چې کوم نصیحتونه به کې به دا موري چې الله سبحانه وتعالى تاسو سره محبت کوي ځکه دا امتحانونه راوستي قبل روایت کې راځي عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فمسسته وجب رسول الله په ورنه وته بیمار او مولا الله سولو خصم خټ کېدو وی موتي يا رسول الله انك توعك وعكا شديدا يا رسول الله تقولي سخ بیماری انتهائی بیماری ته رسول الله ما ته اجل اني اوعك كما يوعك رجلان منكم دا خبره سیده په ما بیماری ډیره زیاته ده او په ما دسی بیماری ده لکه تاسو کې پتاسو کې چې به دوه کسانو باندې دغه وجه څه ده ځکه چې دا پیغمبر دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم اغبل حدیث کې سوي چې ټول زیاته سخته په چا راځي هغه پیغمبرانو باندې راځي بموت يا رسول الله ذلك بان لك اجرين یدا بر دې لپاره چې الله تعالی اجر مو په پیری درکینه ذکر د باندې سخت ډیره ده رسول صلی الله علیه وسلم اجل دا خبره سیده ما من مسلم يصيبه اذى من مرض فما سواه الا حط الله به سيئاته كما تحط الشجره ورقها نو دا خبره سیده هر کله چې مسلمان ته تکلیف یا مرض ورسی الله ته د ګناونه دي سریږي لکه د ونی نه چې پانی ریږي رواه البخاري ومسلم دا حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې نو دا خبره ساتي چې د مصیبتونو راتله په انسان باندې دا په پیغمبرانو باندې ټول مخ کې راغلي دي ځکه با سلفونه دا خبره نقل من اصيب بشيء من البلاء فقد سلك به طريق الانبياء کله چې باندې سم مصیبت راغلي نو در پر زیره د چې پیغمبرانو په روان شي دا مصیبتونه سختي باغ نه کانو خلکو راغلي په موت رالو شي چلو شي وم نصیحت غم زپلو دا غدا دی چې ته په خیر کې همیشه نو شکر وباسه د الله سبحانه وتعالى څنګه یو سړی بو چې په ما مصیبت ته چې ته په خیر کې زمام لا ما ته شو د مصیبتونو د غمونو د لاس وته ما ته چې ته په خیر کې شکر وباسه د حدیث ته کې د صحیح مسلم کې دی رسول صلی الله علیه وسلم وی عجبا لامر المؤمن رسول سموي د مؤمن دا خبرم ډیر عجیبه ده ولی وان امره كله خير د دې هر خبره کې خیر پروت دی څنګه ليس ذلك لاحد الا للمؤمن او دا خیر صرف مؤمن ته ملوي ان اصابته سراء شكر فكانت خيرا له کچرته الله ول نعمتونه ورکی او راحت پیراولي نو دې شکر وباسي نو ثواب وته ملوش وان اصابته ضراء او کچرته به مصیبتونه او امتحانونه راشي صبر نو بیا صبر وکي فكانت خيرا له نو دم د ثواب ملوش نو په هر حال کې ته په خیر کې په هر حال کې ته ثوابونه ملوي که نعمتونه الله ډیر درکړي نو شکر وباسه ثواب دی که مصیبت او امتحان دی نو صبر کوا ثواب دی دې سره د زړه د انسان مطمئن شي اتم نصیحت هغه دی د غم زپلو ته د زته پوس کوم د خلکونه ولې دا غم دی او ولې ته سوچونه ولې دا فکرونه کې او کم عمل چې تا وکړو او ته روغ وي هغه اجر ته وسوم ملوي سره وځي دا څنګه اوس یو سره دی چې کله روغ منځونه به کول حجونه به کول عمره به کول جهادونه به کول اوس بیمار شو بکټ کې پروت ته او بس دغه غمونه او سوچونه او فکرونه لري چې دا بس کې یره وي دغه دینداري نه بکی موته نو موږ هغه ته چې ولې دا سوچ او فکر کې هغه کم اجر چې تعالی الله درکو
هغه عمل باندې هغه در وسوم درکې یو سړی چې بغیر عمل راکې او بغیر عمل درکې دومره مهربانه بچای امام احمد بن حنبل رحمه الله دا حدیث راوړی دی ته وکړي رسول صلی الله علیه وسلم وی ما من احد من المسلمین يصاب ببلاء في جسده کله چې په مسلمانانو کې په چا باندې سه امتحان راشي په بدن کې یعنی الله به مرض راوړي الا امر الله تعالى الحفظ الذين يحفظونه نو الله غ ملائکه ته امر کوي کوم چې چوکیداری کوي اكتبوا لعبدي في كل يوم وليله مثل ما كان يعمل من الخير ما دام محبوسا في وثاقي زما دې بنده لپاره هغه ثوابونه لیکي کوم چې بده کول مخکې هغه عمل او ثوابونه لیکي چې سو پوری دې په دې امتحان کې او مصیبت کې دنه پروتي څومره غټ د خوشحالي خبر ده انسان د زړه به خوشاله شي چې دې مصیبتونو کې کتانه چته عمل پاتې شوی دی د دې مصیبت تلاسه او ته کمزورې شوی نو غم مکوا تا به دا وسوم کړي وي خو دې مصیبت تلاسه نه کین او الله دغه ثواب وسوم درکې او هغه اجر درکې او در الله سبحانه تعالی مهرباني ده او دغه شفقت نه هم نصيحت هغه غم زپلو ته داري چې خپکیږي ما الله ستاسو لپاره خیر غواړي او الله تاسو سره محبت کوي او یوازې دا نصیحت کافی ده کنه کافی چې زه ته استاد وایم چې الله تاسو سره محبت کوي بس کافی ده بیا مصیبت شي شي چې الله را سره محبت کوي به خبره ختم شو چې الله زما د لپاره خیر غواړي به خبره ختم شو بیا قرضې شي ده او بیماری سره ده او مسلې سره دي او مشاکل سره وي حدیث کې دا راځي په صحیح بخاری کې دا حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم وی من یرید الله به خیرا الله چې چا د پاره د خیر اراده وکي او د خیګړي اراده وکي یوصب منه نه په د باندې لازم امتحانونه او مصیبتونه راولي دې خبره ته وکړي دي الله چې چا د پاره خیر وغواړي نه هغه باندې سره ولي امتحانونه او مصیبتونه په بل روایت کې راځي امام ترمذی رحمه الله دا روایت راوړی اذا احب الله قوما ابتلاهم کله چې الله دې یو قوم سره محبت کوي نو امتحانونه پیراولي نو پته چې کوم مصیبتونه دي او کوم امتحانونه به تر غلي دي او کوم مشاکل چې ته دي مونږ ته زیره درکو چې الله سبحانه تعالی تاسو سره محبت کوي هر هغه انسان له زیره ورکو چې باغ باندې غریبی ده او هر هغه انسان له زیره ورکو چې باغ باندې قرضې او مسائل دي او هغه انسان له زیره ورکو چې هغه بچینه کیږي او هغه انسان له زیره ورکو چې بیمار دی او هغه انسان له زیره ورکو چې واده نشتی او هغه انسان له زیره ورکو چې خزه په الله دي سره ولې چې خبره نه مني یا بچینا فرمانه دي یا نور قسم مصیبتونه پیډي چې خپکیږم الله ستاسو لپاره خیر غواړي صبر کوه حدیث کې درځي امام ترمذی رحمه الله دا حدیث راوړی انس بن مالک رضی الله عنه روایت رسول صلی الله علیه وسلم وی اذا اراد الله بعبده الخير عجل له العقوبه في الدنيا کله چې الله دې وبنده لپاره خیر غواړي او خیګړه وسره کوي نو هغه سزا په دې دنیا کې ور کوي واذا اراد بعبده الشر او کله چې وبنده د شر اراده وکي الله سبحانه وتعالى امسك عنه بذنبه حتى يوافيه به يوم القيامه الله تبي په دې ګناونو باندې سنوي خو د قیامت په ورځ رانیسي کته سو خیال کړي د بيدینه خلک چې څومره دي او د غیر مسلمان خلک چې دوی ډېر دي پراخونته کې ژوند تیري او سم مصیبتونه په نه اکثر او نه په دې امتحانونه شتي ولی ځکه چې د دوی هغه عذاب او سزاګانې هغه دوی ته په آخرت کې انتظار کوي او په دې مسلمانانو باندې د سخت او مصیبتونه دي درسه دي چې الله سبحانه وتعالى دوی هغه ګناونه هغه په دې دنیا کې ختمول غواړي نو چې دوی الله ته مخامخ شي بالکل صفا به ولاړي نو د آخرت هغه ژوند د همیشه هغه ژوند هغه په سکون سره شو هغه په اطمینان سره شو او زما او ستا او د غوی او د ټولو مسلمانانو د ارمان دي چې زمونږ د آخرت ژوند هغه په سکون سره شي هغه په راحت سره شي نه د دنیا د مختصر ژوند کې چې ترګ امتحان را باندې راشي صبر پکې کوه لسم نصيحت غم زپلو ته داري او دا به ناشنا فائدې تاسو کې به اکثر رونه د اول پیروري کله نه کله الله سبحانه وتعالى یو بندله اوچت مقام ورکي دی بندله سور کوي اوچت مقام خو دې د هغه وخت پورې دی مقام ته نشي رسیدي چې سو پورې د دې مصیبت تلاسه د دې ځړنی سورې شوی او دته د مصیبتونو نه رسیدلی او دې غمونو کې نه پریوته د هغه وخت پورې دې مقام ته
نشي رسیدي. نو اے مسلمانا او اے خوګرورا پته چې کوم مصیبتونه دي سپته لګي الله تعالی یو چت مقام درکې او بغیر د دې مصیبتونو ته مقام ته نشي رسیدي. اسلام جی شیخ صاحب دا خپل خبره وکړه په دې زمونږ دي سي زړه مو کی دا غوتاوي چې دې کې دیش د الله په توفیق سره مونږ چې کوم خبره کوو ناغه د قران او حدیث پرنا کې کوو او د ځان خبرې کول الله دې دین مونږ په امان کې ساتي. او کوم ورځ چې ما خلکو ته د ځان خبرې کولې او په دین کې متنوع خبرې بیانولې او په دین کې متبدعات او خرافات بیانول او ګډي وړي خبرې مو ته بیانولې نو باغ ورځ دی الله مال مرګ راولي ځکه چې بیا مرګ خدای زماده پاره چې دا شتمي دومره ګناونه دي دومره بوجونه دي وللیګه ما خلک گمراه کوم او دغه ګناونه او بوجونه په خپل سره اخلمه به خو مرګ خدای چې هغه شته ګناونه کې سره لاړ شي د نور خلکو دي ګناونه خو وبد شي کنه. دا خبر رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې کړی دا امام ابن حبان رحم الله دا روایت راوړی هغه غوته کې دی رسول صلی الله علیه وسلم وی ان الرجل لا يكون له عند الله المنزله وی دی یو سړی د الله په نسبت یو مقامي فما يبلغها بعمل نو د نیکو اعمال سره دغه مقام ته نشي رسیدي. هغه مقام سره ډیر اوچته نو د اعمال دغه مقام ته دی نشي رسوله فما يزال الله يبتليه نو الله بیا په دبن امتحانونه راولي بما يكره هغه سکوت امتحانونه راولي چې د خوښ نه هغه امتحانونه مصیبتونه د خوښ نه نو بیا د تر دې چې د دې مصیبتونو د لاسه حتی يبلغه اياها تر دې چې د دې مصیبتونو د لاسه الله دې هغه مقام ته ورسي. اوس هم بجره مطمئن شو ګره نو کې دې چې د کوم مصیبتونه چې الله پتا راوستي الله تعالی اوچت مقام درکې. بل روایت کې راځي امام ابو داود رحم الله راوړی ان العبد اذا سبقت له من الله منزله یو بنده الله یو غټ اوچت مقام ورکول غواړي د پر خپل عمل کې نشي رسیدل ابتلاه الله في جسده او في ماله او في ولده الله به امتحان راولي په دې بدن کې په مال کې یا په بچو کې ولي وي چې دې هغه منزل ته ورسي او هغه مقام ته ورسي کوم چې الله دې لپاره لیکلی. دا په سنن ابي داود کې دا حدیث دی زم چې کله دې خبرې مونږ ته پته ولګي دا او په دې خبره مونږ پوه شو زموږ ټول غمونه او سوچونه او فکرونه به ختم شي. ته دا شکایت کې چې زما بدن خنه دی زه بیماری ما څه پته لګي الله دې دې ستاره اوچت مقام درکول غواړي. پته غریبی ده فقیری ده دې دې سبب الله تعالی اوچت مقام درکې وبدي زلی الله په دنیا کې او په آخرت کې نو صبر کوي به دې مصیبتونه وبانی. یو لسم نصیحت غمزپلو ته غداري چې د دې ګناونو د لاسه الله سبحانه وتعالى چې د دې مصیبتونو د لاسه الله سبحانه وتعالى ست ګناونه بخي. زين چې به په کار دري چې موږ دې مصیبتونو ته خوشاله شو که خپه شو خوشاله شو ځکه چې زمون ګناونه ډیر زیات دي. سوې مچې دا ټک خطاونه کې استغفار مونږ کله کوو چې بدی به الله وبخيو کنه نو چې دا مصیبتونه وسره به ګډ وډ شي نه ګناونه برانه شي ابا ختم شي. په دې باندې دنیا دلایل دي په دې خبره باندې دومره دلایل بشماره حضرت یو سو اورومه چې تاسو راځل مطمئن شي. په حدیث کې دا راځي متفق علیه حدیث ته صحیح بخاری صحیح مسلم کې رسول صلی الله علیه وسلم وی ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا غم ولا اذى وی مسلمان ته چې کله ستړیواله ورسی ستړیواله مصیبت وته ورسی غم وته ورسی سوچ او فکر وته ورسی تکلیف وته ورسی حتى الشوكه يشاكها تر دې چې غنه په خپل کې لاړ شي الا كفر الله تعالى بها خطاياه الله دې غني د تلو د لاسم الله د ګناونه وبخ. نو چې معمولی غنه استغفر کې لاړ او به دې لري کړه الله د ګناه وبخله نو چې په سړي باندې غټ مصیبت راغلی یو سړي باندې په مال کې دومره مصیبتونه راغلي چې دغه سختو د لاسه د سر ویخته او د ګيري ویخته سپین شوی چې الله به د څومره ګناونه بخلي. یو سړي باندې په بچو کې چې امتحان راغی او په بدن کې امتحان راغی الله به د څومره هغه سخت چې هغه ګناونه به ول کم کړي. دا یو زیره
دا شان حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دی لا يصيب المؤمن وصب ولا نصب ولا سقم ولا حزن حتى الهم مسلمان ته چې دا سوچ او فکر رسي کنه الا كفر الله به من سيئاته الله دې سوچ د لاسم د ګناونه کمي ځکه چې دې سوچ د لاسم د تنگ شو کنه دا سوچونه کول دا یو مصیبت ته کنه دا نعمت ته دا مصیبت ته ها اله خدای چې د سوچونه د آخرت مبارک کی خو د دنیا په باره کې په مخه سوچونه او غمونه او چې دا بس کیږي او سبا نه کی دا یو مصیبت په دې سوچونه او غمونو سره الله ست ګناونه ختمي رسول د خوشالي خبره یو حدیث کې د رضی امام ترمذی رحم الله راوړل ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمن في نفسه وولده وماله و همیشه په مسلمان باندې په مسلمان سړی او په مسلمان زنانه باندې امتحانونه یي د په بدن کې د په بچو کې د په مال کې حتی يلقى الله وما عليه خطيئه تر دې چې کله د الله سره ملاقات کوي نو د صفای د ګناونو نه بالکل صفا شوی د دې مصیبتونو د الله دغه ګناونه ختم کړي الله سره چې د ملاقات لړ شي هر څه صفا شي او ختم شي اسمره د خوشحالي خبره یو حدیث کې درځي امام مالک رحم الله په خپل کتاب موطا کې راوړی ډیر ناشنا روایت دی دغه کې دی اذا مرض العبد کله چې یو بنده رسول سمو چې کله د الله یو بنده بیمار شي بعث الله الیه ملکین الله سو ملائک راولېږي دوا خله دوا ملائک سره برلېږي الله وتوي انظر ماذا يقول لعواده لار شي او ګوري چې زما د بنده دغه خلکو ته سوې دا کم چې د بیمار پرسي لراغلي دي فإن هو إذا جاءوه حمد الله وأثنى عليه نكبل برز دا ملائکه را شیخ ناس دي کنوس بیمار پرسیل خلق رالو ها څنګه یره حمد الله الله حمد وي واثنى عليه الله ثناء وي الله شکر دې په نعمتونو کیو رفع ذلك الى الله عز وجل وهو اعلم نو د دوانه ملائک دا خبر زر الله ته ورسي او الله ته پته دا خبره چې دی الله ته ورسي وی الله هغه بندسته دا وي ستا صفات بیان کړو ستا حمدونه بیان کړو ستا ثناګانې بیان کړې د حدیث ته وکړي دی الله دې ملائکه ته وی چې به تاسو په دې خبره گواه شئ کدا بنده ما په دې بیماری کې مړ کو او د وخت پوره شوی نو دا په ما باندې لازم د چې زبده جنت ته نه باسم او کچرته ما دل شفا ورکړه او د په قسمت کې مرګ نو تاسو په دې خبره گواه شئ چې زبدل بدن ورکوم د دې بدن نه بغوري دا کم چې وسته او زبدل غوخه ورکوم هغه به د دې غوخه نه غوري کم چې وسته د بدن ده او دل به زبدل بدن کې دي شي وینه واچوم او دي شي تازګي به بګرا ولم چې هغه مخ کې بده کې نه او دا یاد ساتي او تاسو به گواهان شئ ملائکو چې زبول د ګناونه ټول بخامه دا صرف په دې چې د دنه څوک ته پوښي کې او د شکر وبس دا فائدې ته سوال معلومه د علم برکت چې کله تاسو د علم په مجالسو کې کینې او د علماو سره کینې قرآن او حدیث اوري یو خو چې تاویل ماویل اوري بزرګانو دا ویلي نو پلاني سیب دا ویلي پلاني سیب دا ویلي به کې دا فائدې تاسو نه ملوي زموږ دي خلکو ته چې وې څنګه ژوند بس غوټي غوټي ژوند دی تیری د دوه ملائک دا خبر رسي الله ته ګوره یا الله وی چې غوټي غوټي ژوند دی څنګه ژوند تیر بس ساده کته برزي دا خبر بر رسي لکه ژوند دي څنګه تیری بس روان دي دا خبر بر ملائکه ته رسي په دې اخر د عرب ډیر خري یعنی سوال وکي بیمار وي وسه مصیبتونه خدا الحمدلله ټکه دي دخلینه نه ولي نو په دې ځان عادت کوي وګوره چې د صرف د الله حمد وي او صفات یو کو د الله رب العالمین غیرتی بچا دي څومره سوال ورکي وي کمړي کم نو چرته بزي جنت ته بزي او کای روح کم او شفا ول ورکم نو د دې مخ کې بدن له بوله بدن ورکوم او ګناونه بوله بخمه مسلم ابن يسار رحمه الله وی د سلف په وخت کې زموږ په وخت کې چې وکړه څوک د مصیبت نه خلاص شو یعنی بچا باندې وسه مصیبت راغله امتحان به راغله بیماری به راغله داغه به خلاص شو نبي به موږ داغه خواله ورکون یو بل ته موږ داوی الیهنک الطهر
مبارک شه الله د ګناهونو پاک کړي هغه به دي خوشالېدو چې د ګناهونو نه پاکېدو یو طریقه ده جابر رضی الله عنه روایت ته دي دغه کې دی په دې حدیث کې ډېر ناشنا خبر ده یود ناس یوم القیامه ان جلودهم كانت تقرض بالمقاريض في الدنيا د قیامت پر ورځ به بعض خلک دا ارمان کوي وای به چې ارمان چې زمنګ د جسمونه د په منګزو باندې زمنګ د غوخي لري کړی شي او په ارو باندې موږ پرې کړی شي د ناشنا ارمانونه ناشنا ارمان دی کنه او د ارمان دی ارمان وی چې په دنیا کې زما د جسم په اړې سره دوه ټوکړي شي او ارمان چې زما د جسم د غوخه ټوله تلې ولی حدیث کې دی لما يرون من ثواب اهل البلاء کله چې دوی ویني چې الله به په دې مصیبتونو ولا باندې دا ثوابونه سم دي سي تقسیمي او د غړغړ اجرونه بوله ورکي نو دوی به ارمان کې ویرو چې موږ چې ته چا په اړه باندې دوه ټوکړي کړي نو خبره اسمره ناشنا روایت کله چې دوی دغه نعمتونه ویني او دغه انعامونه ویني زه تاسو ته وایم تاسو لپاره زیری ده ان شاء الله نعمتونه موږ ته انتظار کوي په آخرت کې او الله سبحانه وتعالى باندې دې مصیبتونو په غم کې په دې مصیبتونو په بدله کې موږ ډیر اجرونه راکړي باذن الله او الله باندې دې په بدله کې موږ له جنتونه راکړي دې په بدله کې الله موږ له عزتونه راکړي په دنیا کې او په آخرت کې نو غم او سوچ مکه وي ډیر ځکه سلفو به دا خبره کوله زمونږ د دین د مشرانو وی کچرته په دنیا کې مصیبتونه نه وي نو موږ په آخرت ته په دې حال کې تللی چې موږ به مفالیس مطلب یعنی موږ سره به هیڅ نه وي دا خو د مصیبتونه دي یو د مصیبتونو د لاسه زموږ درجه او چتیږي او ګناهونه رانه ختمي ابو بکر صدیق رضی الله عنه دا خبره کوله وی مسلمان ته اجر ملويږي په هر مصیبت کې تر دې چې کله د پیزار وشلېږي په دې ولم الله اجر ورکړي او به دومره ناشنا خبره کوي ابو بکر صدیق رضی الله عنه کله یو انسان جیب ته لاس وردنه کی پیسې وسره پکې پرتی چې جیب ته لاس وردنه کی پیسې پکې نه پیسې چی شوې چې به دې الله او دلته پرتی په دې ولم الله اجر ورکړي ځکه چې غم مو ته ورسید زړه خپه شو کنه وېری سره دې څه خو ور پیسې ما دلته خو چی شو پیسې مر تلیلاند یې خو دې اوس نشته پیسې مر بالغ لاند یې خو دې اوس نشته پلانې له ورکړي هغه چې ما سره نشته لکه سبد ملو شو د دې سوچ او د دې معمولی غم دلاسه الله سبحانه وتعالى د اجر ورکړي نو به چې د غټ کم مصیبتونه راځي او د غټ مصیبتونه چې کوم مسلمانانو راغلي چې الله به غوړي سمرا اجرونه ورکړي امام ابن الجوزي رحمه الله وی کچرته یو باچا دي سی وی یو غریب سړی ته کچرته یو باچا غریب سړی ته وی چې دا چوکه ده زما سره او زه چې تا وهم په دې چوکه باندې یو گزار نو طالب زه 1000 دینار درکوم 1000 روپۍ به درکوم یو چوکه او 1000 روپۍ یو چوکه او 1000 روپۍ نه دی به انکارو کې دي چوکونه او چې هو به ما به تکشین کې 1000 روپۍ ماته ملاوي شي الته دغه ضرورت نه مونږ ته د دې مصیبتونو په بدله کې نیکانی ملاويږي نو خفګان د شي زما اوستا مقصد خو په دنیا کې نیکانی ګټل دي کنه دا مقصد تاسو دې کنه دی هغه تاسو ملاويږي هغه نیکانی تاسو ملاويږي به غم د شي ځکه د یو دیندار زنانه په باره کې د راځي په سیرت کې یو زنانه و دغه د ګوته کټ شو چلی کو د کور سکاري کو د ګوته دی پوره کټ شو هغه په خندا شو د خلکو ته لیونی ته ګوته د نکټ شو ته خاندي هغه ته وی د دې ثواب غخون رانه تکلیف او غدر رانه یرکو ځکه چې ماته په دې بدله کې الله ډیر سره کوي نه هغه ثواب ته می ذهن لاړو نه خونې را ډیر راکو نه هغه تکلیف رانه ير شو دولسم نصيحت غم زپلو ته داري چې کې دې شي د دې امتحان دلاسه او د دې مصیبت دلاسه الله تعالی غټ مصیبت لري کوي او په دې کې یو واقع ذکر کوم بعض علماء په کتابونو کې ذکر کړی دی یو بچاو دغه سره به وزیر کار کو دا وزیر او بچا ډیر خمرګریو او دا وزیر نیک سره او نیک د دې وزیر په خله باندې به دا خبره پرته و وي په دې کې به خیری خو چې څه چلبو شو د بسوي په دې کې به خیری نو د دې بچا سیب د الله سي ورځ زخمی شو او ډیر زیات زخمی شو چې دوی په دې کې به خیری نه د دې سره بچا سیب غوسه شو او دا وزیر جیل ته ولېګو چې ته خوري به ادب انساني په ما دومره تکلیف راغو ته چې بدی کې به خیر
نو جیل ته چې وردن کوو هغه د جیل ته د نکیدو کې وي په دې کې به خیری، یعنی د جیل ته د نکیدو هم خیری. تاسو ناشنا ایمان دي چې سم په دې ټکی ورته سم ځان عادت کې دې کې به خیری چې دې جیل ته لاړ نه د بچا سي بتوخ کار لا د ځان سره به دا وزیر بوتو دي شي کله کله به توخ وزیر خو جیل کې دي نو دې یوازې وته ښکار لا د ښکار لپاره چې د روان شونو کوم بچای چې د دوا کوم باډري چې د غینه پکې موړید نو کسانو ونیو او د ځان سره د بوتو هغه کسانو به د بوتانو بندگی کوله، بوتانو ته پراتو نو ریوستو د غټ بوتله او دی وی چې موږ به د غټ بوت ته لپاره قربانو، یعنی دی به موږ الهالو. بس سړی سملو بچا سی به سملو خو یوازې او چاړې ول به مری کې خو یو بګی دا غزین आवाज کو وي په د قرباني نه کیږي هغه ویل ویلاسي زخمی دي او دا خبر اوسې د لاس د زخمی په دوه قرباني نه کیږي ځکه چې د دوه مغړ بوت لې سړی شي ورکه غروغ شي ورکه کړ بچا سی بر پرې خو لاس ته کتو د وزیر خبرو تر شو چې دې کې به خیری او خیر باغی کیو بیرغه هغه د جیل نه رويستو ما پیټي غوخته چې ماته جیل کړی خو په دې خو زه پوه شوم چې زما په دې لاس زخمی کېدو کې خیر او ښکار شي خو ستادي جیل ته جیل ته تلل به دې کې څه خیرو هغه ته بچا سي نور کله چې وته تلی دغه ته د ښکار له تاسو به سوکتو وې زبر سره وې تبر سره وزیر ته تبر سره تلی نو کدی پیر د سره زتلې وې نو ته پر خو دې وزیل علی علماء ځکه چې زروغم نو دې جیل ته تلم زما خیر او الله دغه نه بچ کړ او ستاسو لپاره د لاس زخمی کېده خیرو تفهم الله بچ کړ سبحان الله سمره ناشنا خبره د دې سره ځان عادت کې چې دې کې به خیری او په دې کې واقعا عبید الله ابن زیاد حسین رضی الله عنه چې شهید کړي د سره کمانډرانو مشران خلکو چې هغه به د جنگ د لپاره لېګل نو په دغه کمانډرانو کې یو کمانډر یو تکړه مجاهد هغه د یو کوټې نه راولیدو او د دوه خپې ماتې شوې نو د مسلمانانو په امامانو کې یو غټ امام چې هغه ته امام ابو قلابه رحمه الله ویل کېږي د غټ فقيه انسانو الله ولې غټ اوچت مقام ورکړو هغه د تپوس لراغي چې تپوس لراغي نو وته وی دي کې به خیر نه هغه ته ناشنا خبره دی وکړه هو اي خير او په دې کې بس خیر چې دوه خپل الله خلاص کړو خپې ماتي شو ته په دې کې به خیر اتلا درې ورځې بعد عبید الله ابن زیاد د تخت ولېګو چې توزه او لاړشه د کربلا میدان ته اول ته جنگ دی نو دوته واپس دغه ولېګو کس وسولېګو چې زما خو دغه حل خپې می بدی حل ناغه پس کس ولېګو چې خپې زما بدی حل هغه سید به مرزنه ورځې بعد د خبر را ورسېدو چې د رسول سم نو سه شهید کړي شي نو په جلا شستر ګوخ کړالي خلکو ته ویلي یا امام ابو قلابه ما ته ویلي چې کې دي چې بدی کې خیری د دې خپو د ماتېدو دراسه نن زه د هغه ظلم نه الله بچ کړم چې د رسول سم نو سه به ما شهید کو بیان اغیره وزتلم الله زه د غینه بچ کړم دا کوم مصیبت چې پتا راغله د کوم امتحان چې پتا راغله کې دي چې بدی کې صحیح بدی کې خیری دیار لسم نصیحت هغه ده چې دا خبر یاد ساتي د کوم مصیبتونه چې پتا سو باندې راغلي او په ما دي او کوم امتحانونه په منګ دي نو دا زمونږ د ګناوونو د لاسه دي الله په قران کې دا خبره کوي وما اصابكم من مصيبه الله وی هرغه مصیبت چې تاسو ته درسي فبما كسبت ايديكم نو دستاسو د خپل لاسونو دراسه نو دا پریدي دا جزا فزا پریدي او شکوي شکایتونه پریدي بلکې الله ته رجوع کوي توبه او بس دا ګناونه پریدي چې الله دا مصیبتونه ختم کړي علي بن ابي طالب رضی الله عنه وی ما نزل بلاء الا بذنب هر کله چې مصیبت را کو شوی دی د ګناه د لاسره کو شوی دی وما رفع الا بتوبه او دغه مصیبت نه ختميږي مگر د توبې وستو سره ختمي سوار لسم نصیحت غم زپلو دغه ده چې سید چې ته خو دې ته ګوري چې په ما مصیبتونه رالو او په ما دارلو دغه رالو خو پته باندې د الله حقونه شتي په موږ باندې الله حق شتي کنيشتي یو حق په موږ باندې د الله دادې چې موږ به صبر کوو
دا هم د الله حق دی په موږ باندې. نو صبر کوئ په دې مصیبتونو کې، لږ وخت او لږ وخت خبره ختمه شو. هغه د مور چې کله ماشوم راونیسي او دوایي ولا ورکوي لږه وی لږه په لږه کې ورته هغه پوره سمسې ورته خالي کړي او هغه پوره چمچ ورته خالي کړي او هغه پوره سر ورته خالي کړي، لږه کې. نو دغه څه تاسو ته دا وایم، لږ وخت بس څو کاله ژوند، 80 او یا 80 سل خو مرو به که نه. دا مصیبتونه خو به همیشه نه وي که نه، دا غمونه خو به همیشه نه وي، دا ختمېدو ولري. نو صبر کوئ. الله سبحانه وتعالی دغه خلکو له زیری ورکړی دی کوم چې صبر کوي. دا څوک دي؟ وبشر الصابرین. الله وی زیری ورکړه هغه خلکو ته چې په مصیبتونو کې صبر کوي. څه چل کوي دوی په مصیبت کې؟ الله دغه حال را نقل کوي، الذين اذا اصابتهم مصيبه. دا خلک دي چې کله ورته مصیبت ورسي قالوا انا لله وانا اليه راجعون. یقینا موږ د الله او الله ته واپس کیدونکي یو، یعنی چې موږ د الله خو اختیار ټول الله دی کنه. یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا. الله وی صبر کوي، یو بل ته د صبر نصیحت کوي. نو په دې مصیبتونو کې صبر کوي چې حوصله خپل پسې نه کوي او د الله نه تومقتی کوي. په لسم نصیحت غمزه په لوټه غدا دی. زاغ سړی ته ډیر د تعجب په نظر سره ګورم چې هغه په دې مصیبت کې چغي وهي او د جاهلیت خبرې کوي او کله یو سوی او کله بل سوی او کله غریبی ته کنځلې کوي او کله ژوند ته کنځلې کوي. د دې د لاسه به د مصیبت بدل شي نو بیا ولې غم دی؟ که چېرته د غمونو د لاسه مصیبت ختمې دی نو بیا خو د اوس نه پې شروع کوو او سم سوچونه او فکرونه کوو، ختم به شي مصیبت نه ختمي. الله په قرآن کې سوی ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم. الله وی هر هغه مصیبت چې تاسو دررسي هغه په ځمکه کې دغه تاسو تاسو په ځانونو کې دررسي الا فی کتاب من قبل ان نبرأها. الله وی دا مصیبت اسمانه در کوز کړه بلکې دمه په تقدیر کې لیکلې ځکه در کوزوم کته. کته صبر کې او کته نه کې تقدیر خو بکیږي نه. نو بیا ستاد دي غمونو څه پیدا شو. ځکه علي رضی الله عنه وی ان صبرت کچرت صبر دی وکړو جرى عليك القلم، قلم خو بچلیږي تقدیر ده وانت ماجور، الله بدل اجر درکې. او کچرت به صبر دی وکړه او د جاهلیت خبرې دی وکړي جرى عليك القلم، قلم به بیا چلی ګوره قلم ودریږي نه وانت ماجور او ته به ګناهګاری. نو څه فائدې ته وکړه؟ قلم په دوه حالاتو کې چلیږي ودرېدې نشي. الله چې تقدیر کې سلی کړی دی هغه به راځي. نو ستاسو دې سوچونو فکرونو د لاسه خو د تقدیر بدلیږي خو نه. نو بیا سره دا غم دی راغسته. ځکه حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم عبد الله بن عباس نو روایت ته وی کله چې الله قلم پیدا کو اول ما خلق الله القلم، کله چې الله قلم پیدا کو دی قلم ته الله وی ولیکا هغه یې الله سولیکم وی ولیکا غټول تقدیر چې سبا کیږي د قیامت پورې. نو دا ټول هر څه لیکل شوی. نو ستاسو دې جزء او فزي څه پیدا شتي؟ هیڅ پیدا نشته. د چینیان چینیان د دې بس خبرې د حکمت ډېری جوړي خبرې. یو د حکمت خبره د چینیان دا کوي وی ولی ته اوبو ته ځان غزاري مخکې د دینه چې کشته ډوبه شي. کشته لا ډوبه شوی نه ده او ته ځان څه ته گزار کو اوبو ته گزار کو صبر وکړه کې دې چې کشته بچ شي. نه معمولی سیلې را له کشته وړه کوله او ته جو کمی شو یو ورو د انګلیره کشته خرابېدو ولا ټوله معمولی وب کشته نه نه وتی یو ته کمی شو یو اوبو ته ورو د انګل بیا به ته اوبو کې ډوبې دی او چې سر دې سره اوچت کو کشته روانه ولا بچ پاتې شو. صبر خو کنه نه موږ باندې معمولی مصیبت نه راغله بس جونم تبا شو یاره ځواني لاړه ختم شو او بچی دي شو او دا دي شي لکه صبر وکړه. الله به د دین بعد د راحت د سخت نه بعد راحت راول ان مع العسر يسرا.
همیشه د سختی سره راحت راځي. شپاړسم نصیحت هغه د غمزپلو ته چې اے مسلمانه تا ته د پته نشي چې خیر پس کې دی. الله په قران کې سوی وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، کې دې چې الله وجه تاسو یو شی بدی شي هغه تاسو لپاره غوړي. نو د مصیبتونو خو زمونږ بدی شي ټولو، خو کې دې چې بدی کې صحیح خیری زمونږ لپاره. ولسم نصیحت دار ته قیمتي نصیحت کوم او غوږ وته کولاوک. الله په قران کې سوی لقد خلقنا الانسان في كبد، الله یقینا موږ د انسان په سختو کې پیدا کړی، یعنی دې به د ژوند په سختو کې تیرې. د الله خبره، د الله په خبره کې شک شته. نو څنګه ته بغیر د سختو نه ژوند غواړي؟ الله وی په سختو کې مې پیدا کړی، دی وی زما بغیر د سختو نه پکار ده. د ماشوم چې پیدا کېدو دم سخته وا، د پیدایش سخته ده، بیا د تربیت کول په د سبقونه ویل دم یو سخته ده، بیا د ځواني دم سخته ده، بیا ول واده کول دم سخته ده، بیا د بچی پیدایش دم سخته ده، بیا غول رزق ګټي دم سخته ده، بیا چې لوی شي بیماریانی دم سخته ده، او بیا د نوري مسلې دم سخته ده، بیا چې مړ شي دم سخته ده. خلک پسې خپي. نو د بدايه او نهایه سخته ختم شو په سخته. نو ته څنګه بغیر سختونه غواړي؟ اسی دا بډې قمقل سړی چې وی چې الله دې ژوند راکړي چې سره بګي سخته نه وي. ځکه شاعر وی د دې سخت مبارک خبره کوي چې سختي ولازم راځي. وی طبعت على كدر وانت تريدها صفوا من الاقدار والاكدار، دا جون خو الله جوړ کړی دي چې دې چې ودی کې به سختي او ته بغیر د سختونه غواړي. نو دا سختي ولازم زموږ په جون کې راځي. ورسېدې په خبره کنه دا چا جون بغیر د سختونه نشته. اتلسم نصیحت هغه دی غمزپلو ته داري چې د کوم مصیبتونو کوم غمونه چې په تا باندې راغلي دي د دې د ختمولو یو علاج دا دی چې د الله ذکر ډیر کوه، استغفار ډیر وای، استغفر الله، د شپې تهجد ډیر کوي، د قران تلاوت ډیر کوي، الله سبحانه وتعالى ته رجوع کوي، الله ته عاجزي ښکاره کوي. الله په قران کې سوی امن يجيب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء، الله یا غسوک دی چې کله په مصیبت کې څوک ونخلي او غوله دعاګانې قبلې. یو الله درته ویم چې ګوره د الله نه علاوه زمونږ هیڅ څوک نشته. ګوره د الله نه علاوه زمونږ هیڅ څوک هم نشته. الله زمونږ معبود دی، زمونږ رب دی. دروازې هغه موږ ته د اسمان کولو کړي دي چې ستیم د دروازې ټکوي زبستاسو دعاګانې قبول کړي. نو الله ته عاجزي وکړه، الله ته رجوع وکړه. دا خبره لږ تفصیلی ده خو موږ مختصر کوو چې د وخت په ختمېدو دی. تاسو نصیحت شو. اتلسم نلسم نصیحت داري ماضي مرایدوي، ماضي مرایدوي. د مخکې ما یو نصیحت کړو دي چې دې کار وکړي، دې کار وکړي د ماضي دا کتاب راوالي وې تړي او یو دې زیته ورواچو چې هغه کندري تور تیارو ته ورواچو ورو ته ولګا سچ شوی دی هغه شوی. نو پاره کې سوچ کول د کوم یو خیرتیا ده. یره چې ما د ځواني په وخت کې د دې زرانه سره واده نه کړې، نو نن به دې سینه نو ته اوس 15 کاله مخکینی قصه دی راغستې ده. اوس خو کار شوی دی کنه، اوس دې له علاج وګوره. ته په دې سوچ کې چې هغه وخت کې مې نه کړې او خو به نه راځي نه راځي. یره کما سبقونه ویلې نن به مې دا مزدوري کول، نن به مې دا کول غریبي، اوس کار شوی دی. یره کما د پلانې ته دې سینه ویلې دا قسمه خبرې کول د خپل ژوند تنګولې. ځکه زه تاسو ته دا وایم ماضي پرېږده، مستقبل پرېږده، چې کله راشي بیا به سره ګورو. دا کوم ورځ چې د سره ده د ښکلي تېروه. ماضي ختم شوی را روان پته لګي هېڅ پته نه لګي. دا ته چې په کومه ورځ کې د دې ته پته لګي که نه او د دې ته پته ده نو دا ښه تېره که که نه. اوس ما او تا به دې جومات کې ناست شو، ماښام چې څه شوي دي هغه شوي دي، سحر به څه کېږي هېڅ پته نشته. دا وخت ښه تېرول غواړي، دا اوس زموږ سره دی، دا یقیني خبره ده چې دا وخت زمونږ دی. نو دا کوم چې یقیني وخت دی دا ښه تېر که او دا خبرې پرېږده او مخکې داسې شي مخکې داسې شي. او دا بعض کسان صحیح دی چې د مستقبل غم سړی کوي، خو دا بعضو کسانو د مستقبل د غم خپل یو هدف ګرځولی.
نو صبر خو وکړه چې کله دې زی ته ورسو بیا به ورسره ګورو. او په دې باندې موږ د ملګرو ته مثال داسې ورکو چې کم سړی د مستقبل د راتلو نه مخکې د سوچونه فکرونه ډېر کوي چې یو ښځې په خېټه باندې بچی نهمه میاشت لا پوره شوې نه ده او دی د بچی به زور راوباسي. لږ صبر خو وکړه چې نهمه میاشت پوره شي دا ماشوم به وشي بیا به ګورو. نه دی به دا سوچ کوي یاره ډاکټر راته وایي چې ستا د ښځې په خېټه بچی نو صحیح ده مبارک شي. نه دله کور جوړول غواړي. لږ صبر وکړه د الله بنده چې راوځي کور به ولم جوړ کړو هر څه به ولو وکړو. ته د اوس ته ورته عادي سره کړي هغه ژوند دی غریب خپل څه کو هغه یې تنګ کړو. په دې ښه شلم نصیحت هغه دا دی چې د بعض شیزونو سره د بعض د نادره فایده ذکر کوم. د بعض شیزونو د خوراک سره ګوره غمونه ختمي لکه د خواږه خواږه شیزونه نه دا چې خوري دې سره غمونه ختمي. او په دې باندې یو دلیل شته. عائشه رضی الله عنها وی کله چې به چا کر غم وشو نو موږ به له حلوا پخوله څه حلوا به پخوله وی د دې حلوا سره د غم ورکی. نو دې چې د باز خو په جیب باندې لړم کېنولې لږ خرچه کوي څه خوري نو لږ به نه پام بدلی نو یو طرف د غمونه او سوچونه او فکرونه او بل طرف ته تا قسم خوړل چې ریال نه لګي نو سړي څه خپل خوراکونه کوي لږ دې څه خواږه شي نه خوري. ها د زی بدلولو سره غم بدلی لکه ته خپل ډیره کې ناشي سعودي عرب کې لس مجلس کالو شو دغه راځي او دغه قبر ته کوزيږي راځي او دغه قبر ته کوزي لږ لاړ شه بهر ته بل علاقې ته لاړ شه چکر ولګاو سازات کا خدا بس کسان چې سړی په مخې نه د غمی تازه کی نو لږ لاړ شه نور کسان وینه د یو سړي سره په مخه ناشي او دا حادثه چې راغلی و دې پکې و لکه مثال نو چې تا غویني بیا دغه قصه را تازه کی درشه نی خلک وینه درشه عمره وکړه درشه د رسول الله جمعه ته د رسول الله جمعه زیارت وکړه درشه نیکانو خلکو مجالسو کې کینه د علماو سره کینه علم یې زده کړه د پام بدی بدل شي. نو دم زما تاسو ته یو نصیحت بلکې د رنگونو مسری ګوره د ساسری د رنگونو. زه خپل ځاني د ملګری سره محبت ډیر کړل الله سبحانه وتعالى سره محبت وکي دا اکثر ما ته وی چې لکه ما سره لاړ شي دعوت لې یو زی ته بل زی ته دی بس زینو ته چې لاړ شم نو څه خو ظاهره کې سوي لنیش خو چې زه ورننو زما غزي ته هغه کې دي شي رنگونه لګولي چې بس بیا زه دغه دوا کوم چې الله اوس به دي نو زم کله ازله می دي مری تر ورشي د دې رنگونو ما سری سپین رنگ ته چې سړی وګوري زړه خوشاله شي شین رنگ ته چې سړی وګوري زړه خوشاله او ته وزي ته ورننه وته او تک زیړ رنگ ور کړي یته ورننه وته او کمره کې تک تور رنگ دی نو د دې ګوره اثري دا ډېر وګړه خبره ده خو په دې ځبانه به ختم کو د سو شو شل شو الکه ما ګوره دلته راجمه کړي شپږشتي خدا به چې بیا ان شاء الله بیان کو او په دې شلو باندې خو ورسېږي کنه. الله سبحانه وتعالى موږ له دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. الله سبحانه وتعالى دې زموږ غمونه او سوچونه او فکرونه ختم کړي. الله سبحانه وتعالى دلته چې څومره ورونه ناشتي الله سبحانه وتعالى دغه قرضې ختمي کړي او الله سبحانه وتعالى دغه هر قسم مشکل حل کړي. الله سبحانه وتعالى دغه په خپل ملک کې د حلال رزق اسباب دی الله ته پیدا کړي او الله سبحانه وتعالى زموږ د ملګرو حفاظت وکړي او الله دې دوی د خپل بچو ته په خیر خیر سره واپس ورسي او هیڅ غم سوچ مکوي دنیا یو سو ورځي ده خپ آرامي تیر کا د الله سبحانه وتعالى بندگی به کو سباله بمړي بیا به په موږ جاړو موږ چې غریب هغه دنیا کې پته نشي خون ونی چې آخرت کې به ګوره سهاري نه چې اوس په دنیا کې دغه حالات شي ټول غمونه سوچونه شي او سړی قبر ته ورسي او الته والعياذ بالله باغه امتحان کې پیل شي نو د څه ژوند تیر کو نو په دې دنیا کې خپل د خوشحالي ژوند تیروا رب العالمین ستا رب دې هغه بچا دې نو چې الله دې چاره بیا چې تخبکیږي زه اکثر دې مرګرو ته د خبره کوم او تاسو زمانه اوریدلی زم دا ماشوم چې کور ته د پلار چې کور ته راشي نو د خپل بچي وسره منډه کی پاپا راغې داجی راغې او بابا راغې نو هغه دې اوچت کې غزاري کوي به ونیسي به غزاري کوي به ونیسي او چې دا ماشوم بر غزار کې هغه د خندا شي نو که چرته د شلو کالو یا دیر شو کالو سلوتو کالو سړی دې بر غزار کو او د بر چې ولا کوي مړکې به کې سره کوي ولی فرق دې دوانو کې سره د دې ماشوم خپوره یقین دي چې لاندې یو دې سړی ولړل چې ما غرزیدو ته نه پری او د دې مشر دا یقین نشته نو چې زمونږ رب الله سبحانه وتعالى دې په عرش باندې یو لوی رب دې موږ به ځای کې چرته موږ به خراب کی
چې الله زمونږ رب دی نو غم د څه شي دی بیا الله سبحانه تعالی زموږ د مسلې مسائل ټولې حل کړي او الله سبحانه تعالی د مسلمانانو په ملکونو کې امن او خوشحالي راولي خصوصا الله سبحانه تعالی د سعودي عرب کې او پاکستان کې او افغانستان کې د الله امن همیشه ساتي او چې څوک هم د دې ملکونو لپاره غلط اراده لري او غلط سوچ لري الله سبحانه تعالی د خلک نیس او نابود کړي هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين